خاورا چې یو سړی په بده ګڼي هغه به غټ کاپیری هغه به مسلمان نه دا خړه خاوره ده کدی کې کار نه ای که روزګار نه ای او چې کم سړی پاکستان ته ځي زه په پیش ویم بار بار ویم هغه به خری هغه به بی غیرت ای چې بیا ورسی دلته مړه شئ دلته قتل شئ دلته ډیرې په ځانونو ډکې کړئ خپل په اولادونو ډکې کړئ خو پاکستان ته مه ځئ وروسته لاړ شئ چې ستاسو دشمن دی امریکا ته لاړ شئ ستاسو دشمن دی صحیح شوه این ته لاړ شه ستا دشمن دی خو قسم درته خورم چې هغه ستا دشمن تا ته قبولي درکوي پاکستان یې په عمر نه درکوي پاکستان دا وایي چې افغان افغان به کله ذلیله کیږي افغان به کله مردارېږي زما د دې سر خواهش هغه خلک کوي زما یو میاشت د پاکستان نه ګټلی و تیزونه یې د افغانانو نه وباسل زور یې د افغان نه وباسو زه به خپل د سر دعوا نه کوم زه به لوبه نه کوم صحیح شو ما خپل وګټو دا دې نر غونته مې وګټو چې ګټلی مې د لاس دسیم خلاص دسیم خلاص کوه چې څه کې وکړه.